هذا انترستنج خبر ہے مین وائل دا شو یقین کہ دی کہ بالکل سے ایگزیجریشن بنی شو پ دوران کی منگ ملگری تا کال رالو یو ملگری چا خپل نومم نصر گندول غواڑی اغه وی مال اخوا دی یو عمره ٹکٹ هم پدی کی کیک دی صحیح واو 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 بیوٹیفل چ پدی کی دی ایئر ٹکٹ هم شتا دی عمره ٹکٹ هم شتا نو ٹیلی ویژن دی نو سے ایکسسریز دی از ویل مونگا وای چ ٹول تم کورا سی دا ٹکٹ نو دیرا پار سور یی کی دی مونگا چ 64 ٹکٹ ٹی پلاس کی کیرو ٹکٹ شابزو کو گورم 64 لاس کی ٹکٹ ٹے ٹول ٹکٹ نو روبا سے پدی ماشوم باندې وروبا سم بچے نمبر وای بچ 02374 اوکے ٹکٹ پہ کاؤنٹ کی جی ٹکٹ میں میچ کی گئی مہر سب سے شو مہر سے ٹکٹ میچ کے کم اون گائز تاس سیکنڈ والے تاس سیکنڈ والے انتظامیہ ٹکٹ میں دارا کیسے پہ میچ نیکسٹ اپ راجے کم نے نوز اپوز گرز مو وا یا پا یعقوب صاحب یارا دا امیر صاحب چھ کم ناس نے پتہ بیرو میچ کا کے سر 02512 02512 حبیب اللہ تمام حبیب اللہ تھے حبیب اللہ کمیو نمبر 5 نمبر 5 اچھا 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 بس راضی دا گفٹ باکس تھے راضی جی حبیب اللہ دے پارا گفٹ باکس آواز تو تاسو اوکے کم اون گائز سنو پرکار حبیب اللہ دے پارا پلیز جو زو نال ناس تاسو ٹول ڈبل ٹیپ کوي لازم تاسو سنو جی طالمن طالمن ظالمن طالمن دے طالمن ہاں دادا طالمن دے طالمن رو را دے کی تاسو کمیو نمبر 4 محمد باسط کون سا محمد باسط سکس کم آن گائس ڈبل ٹیپ کوئی خان دے ماں اللہ دے پکے خو او ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا چاہیے آپ کو ایز یو وش پشتو نہیں بولتے آج کل کی ضرورت ہے پنجابی اچھا آپ پنجابی ہو اگر آپ نے یہ شو دیکھنا ہے تو کس چیز پہ دیکھو گے سکرین پہ سمارٹ ٹی وی سنو پلکار زا غواړم پلیز دا دارا کی تاسو مونږ وختي اشرف لالا می ولیدو مونږ سر ناس ته جی گولڈن کراون اونر دے ائی ته خواس کوم چې راشي په لاس باندې پلیز کم اون جی لاس سنو پلکار تھینک یو نو ون از من انیم اس پتنی غونډه ته په کم نظر ګوره ول خو ستړي مشي ډیر مهرباني بس ډیر ښه پروګرام دی دغه ته پر میزر باندې رالم استاد ډیر ښه کوشش دی او اله لرو چې موږ سره پوره مرسته کوو ان شاء الله پروګرام خو دوبای کې به یو پروګرام پکار دی چلته دلته راتل دغه دوبای نه لګو دغه ګرانی نو پکار دی چلته کې ډیره مهرباني ډیر ښه پروګرام دی ډیر مهرباني سلامات اوسئ ډیر مهرباني جی راځي اوکے چې څوک ټیکټ روبا سي 10 لک باندې کې شان ولا ور کوي اوکے چې زب کور یو راځو ورزم جی لا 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 کم اون جی لا لا یو ټیکټ روبا سا یو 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 چشمی واچی تو عمر تقاضا دا اسڑے زوان دے 024 11 4 11 سو بے چا زرا دے 024 11 کم اون گائز نیکسٹ راز ہے او کم اون کم اون شوبا زرا 02429 او اے دا گاون دے رہو تو او یو ٹکٹ پر کوئی اوکے جی لاسٹ ون زبغور مجھے چاوان یرا یو سڑے ناس دے دا سو کوئی زبردست انداز کے ناس یوم دا دے بینگ اے سپانسر تاسو دا منی خیر هغه خپل به موږ دا سلندر شي
You look at your lucky man, a person. I'm totally agree with you, I'm surrendered. But it will goes to. Ladies first. Ladies first. In the middle. The middle. Okay. Khadij Jazbi Tadir Jat Lasun. Raza Shahzada Raza. Raza Nasib Akhbal Akhbal. Zindabad. Come on, guys. Come on, guys. She shot away. Okay, let's from the daughter. Yeah. Yeah, dear, which one? Select one. One. And one. Good name? Come on. Jawahar. Okay. Jawahar. Jawahar. Ooh. Jawahar. Name Jawahar. No, Jawahar. Ladkiyon ko jo hai na pizza. Ye sari cheezein jo na bahut pasand hai. Aur cooking ke saman. Ye hai ji pizza. Electric pizza friend. Okay, good, good. Lasun Prakar ji. Ta sunum se shaga. Janat Gol. Janat Gol. Janat Gol, Janat Gol, come your number at the Kulau ki? Eight. Oh, number eight. Atam number ki basi viji. Come on. Okay. Oh, Allah don't kill me. Don't kill me. Oh, oh, dear Lasun Prakar. Stazo Bakyal Subui. Janat Gol. Janat Gol. Janat Gol ko mubarak ho umre ki ticket. Numi Janat Gol le aao to umre ticket ko ta melao chuno bilkul de umre ticket ta para de Janat Gol da wala zan saraka intizamiya sar melao chuno raza udre ke Janat Gol udre kai Sher Badshah. Sher Badshah, come your number. Sher Badshah. Come your number. No, no, take your number. So number is Patiri. Akhiri kaun sa hai? Yala ka no, wo audre. No, Rawal. No number. No number mein dekhe. No number mein maine dekhna hai ki kaun sa hai. Alag alag ulta kulavegi. Allah de pakke khair wachi. Yala ka. Baga khunu ki ni maasha Allah sani wole de Allah dala jwandar ka. او زما خیال جو ریکارڈ تا ډیر پتا لواره تاسو په خیال سمو هو نوم دې سره شیر بادشاہ شیروم دې بادشاہم نه وته ملاو شو ایر ټیکټ ډیر لاسو په پرکار ډیر زیات لاسو په پرکار پکار دې لاسو په پرکار پکار او الله آصف یوسف جی سب تاسو په اجازه ماندې جی زه یو ځل بیا تاسو له پیلم کې راوستل غواړم دا خایستونه دا خوندونه په دې وړه ټګي برګي مونږ کو په دې کې دا قسم ملګرو مونږ سره مرستیال دي دا خیبر ټورز یو ځل بیا مونږ تاسو ته خواست کوو پلیز مشتاق خان ته ډېر زیات لاسونه پلکارو کوي دی دا قسمه دی په وجه باندې دا قسمه خندګانې خوشحالیانې را جوړې شي خو دغه ایر ټیکټ دا شیر بادشاه اول د بچې ته مې هم دا ډالۍ تاسو په خپل لاسو باندې ورکړي جی اوکې ورته جنت گل تدیر زیاد لاسونو پرکار جی رازے او حنیف خان تم خواست کم براشی دا تاسو ٹکٹو دا دی ملگری دا ٹکٹ دی تا ڈالائی کو اگا ایر ٹکٹ رو خطو دیر زیاد لاسونو پرکار تاس بخور اللہ سبانے لاسونو پرکار اٹھو رو دا پارا تینکیو دیر میرا بانی بلا وقتی منگ پروگرام آغاز کی ہم ہوئے ادی غنڈ شو روحی رواج چکم دے دا میوزک چی ٹول چا کڑے دیتا سوی آو رئی دا ٹول میوزک چکم مونگ سر دی ننانی پروگرام او پی خور ندا شہزادہ میل مرا غلے زیاد خان تا دیر زیاد لاسونو پلکار واغا اوم دے مشتاق خان پا مرستا ما دیر آگلم زیاد خان تا سو راشی مشتاق خان ہم دا غتا سو اخپل گالے ریسیب کئی دا نن دے خپراونا کی چیزادہ مرا خوند را جوڑ شو اغا هم دی کشر په وجه باندې او اغا په دغه مرسته باندې اجي مهرباني ستاسو ډیر مهرباني پلیز زه پښتنه زکه نه کوم چې تاسو په دې اول مرسته نه دلته کې موږ سره ملګری یې موږ نه زیات تاسو په دې کې دلچسپي اخلي نن نه غونډې ماس خوتنی د پکم نظر باندې ګوري زه خو مشکورې مرساسو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ټول راتلون کې ملمنه چې سم رحم دي مشران کشران زموږ فیملیز ټول ته هر کله ومه او دا کوم ایونت چې جوړ شوی دی بختیار خټک صاحب دا ډېر خو دینه مخکې هم د دې یو ایونت شوی او دا دویم ایونت دی
فیملیز ایونٹ دے ڈیر خ گیدرنگ دے دا دی کریڈٹ دا داسی ایونٹ او پ یو ای کے داسی ایونٹ جوڑا ول زوی مچ دین مخ کے بداسی چانی کڑی او اولن ایپیسوڈ او دا دویم ایپیسوڈ دے او ډیر خګنش پیر نامونه پکې اغه کسان وګټل چې اغه زوی مچ داسې ایونت د اغه اکسس نی اغه نشیتله نو دا بختیار صاحب ته دا کریډیټ زی چې اغه داسې دا ټول پښتانه راغوختل او د دوی په دغه باندې دوی داسې ډیر انعامونه وګټل او موږ هم د خپلې کمپنۍ طرف نه خیبر ټورز طرف نه ټیکټونه هم ورکړي دي خیبر ټورز په باره کې به زه لګوم خیبر ټورز زموږ کوآپریټ آفیس په شارجه کې دی دین علاوہ چکم زمنگ برانچ آفیسوں دی ابودھابی کے ہم زمنگ مصفہ ایم سیونٹین کا آفس تھا دبئی ستوہ کے زمنگ آفس تھے دین علاوہ انڈسٹریلیا سکس کے زمنگ آفیسوں دی شارجر اولا کے ہم زمنگ آفیسوں دی سروسز چکم منگ ورکو ایئر لائن ٹکٹس ہوٹل بکنگ کتا سو چرخ پل فیملی راوستل واڑا یو ای تھا نہ تا سمنگ سر کانٹیکٹ کرو لے شی منگ بتا سو لے وزٹ ویزا اغی د پر پیکیج ټیکټ کمپلیټ بتاس ته مونږ هر څه درکو او دین علاوه تاسو کړه کې خواهشې د عمره او عمره د پر تاسو تک واړی نو اغه سرویس هم مونږ تاسو درکو او بلک تاسو سره دومره پیسې نه تاسو نشي افورد کولای عمره نو اغه به هم تاسو مونږ سره کانټیکټ کولای شي نو مونږ تاسو ته پاغي باندې هم دغه درکو چونکه پدې کې مونږ سره داسې کسان ناشتي چې اغه دومره سیلری نه دا چې اغه عمره افورد کی او لړشي نو زه خپل طرف نه دا یو اغه پښتنو د پاره چې د چا وس نشتا او څوک نشي افورد کوله او د اغه د زړه خواهش چې اغه لړشي عمره او کی اغه د موږ سره کانټیکټ وکړي ان شاء الله په غي باندې موږ فری عمره کاو او یو ځلی بیا زه د بختیار خټک صاحب ډیر مشکور یم چې دې دومره خو ایونت را جوړ کو امید لرم چې دینه مخ کې به هم چې کوم راتلونکي پروګرامونه دي هغه به دینه خی او موږ به دې سره خپل پوره پوره کوآپریټ وکاو او تاسو به هم ورسره کوی ډیر مننه ثانک یو ډیر زیاته مننه پاک صاحب الله دې خوشاله ساته بس یو ټیکټ زموږ لپاره خصوصي د عمرې لپاره وساته اسف لاسونو پلاګا خو اسف جان یوسف زئی سے مکسرہ ما پہ خیال دے کہ وہ سم دعا ٹکٹ سے خود ہوا کہ لوگوں نے موسیقی پکی ہوا غند نہ موسیقی پکی اگا کم برے گیا داخل ایک انتظار دے خانہ تو زما صبروں کا سڑے از پکیم سو گورم کنا سو نہ سو گورم ایک تاب تو نکال لینا 02453 دادے زمون کا سادہ با انسان کٹ تخپی کی جولی دی 02541 اچھا برادر آپ کا نام تاہا کہاں سے تاہا پاکستان سے لاہور سے نمبر 3 2 3 آپشنز آئی ول گو ود نمبر 3 نمبر 3 تد زما خیر دا لکی نمبر دے گورم بچ سش دے اللہ دے پاک خیر واچے آپ نے شادی کی ہوئی ہے جی شادی ہوئی ہے نہیں ہوئی چلو ٹھیک ہے ایڈوانس میں آپ کو ملا ہے الیکٹرس یہ کیا فرائی پان تھینک یو ویری مچ دی الیکٹرک فرائی پان دے لاسن پلاکار ہوتے دے کہ فرائی پان جی اچھا جی اوکے ماجد عبد الماجد کون سا نمبر ہے 2 7 7 7 نمبر او لکی 7 زمین ہے 7 سرخ ہے 7 آسمان ہے اور 7 میں اچھا کیا ہونا چاہیے آپ کے ساتھ بیوی ہے نہیں نہیں ہے نہیں اچھا کوئی اور ہے زندگی میں نہیں کوئی بھائی ہے بھائی ہے یہ مجھے بتائیں کہ امارات میں کتنے ڈیمانڈ آتے ہیں ایک چیز کی بہت زیادہ ڈیمانڈ آتے ہیں وہ کیا ہے یار آپ لوگ بہت جینے سو ہاتھوں کی تالیاں پرکار پرکار موبائل جی بالکل الرحب موبائل ہے الرحب موبائل ہے بالکل الرحب روڑا مال شارجہ کی طرف سے موبائل جی جی آپ کا تو 7 نمبر ہی فضل شاہ پشاور فضل شاہ کا خیر 2 نمبر دے گا نا یہ لگا باغری کی جی کم نہیں ان شاء اللہ 2 نمبر جی کمی آگا 1 نمبر کار کی دا خبر قوم جی تلا سنو پڑا کا پکا ہوئے او دچ پر چکم دے نو اللہ دے پکے خیر واچی یلکا تجھے تا ملک نہ بخر زی یا دا کور نہ بخر زی نو خلق زن سر سوری
بیگ نه علاوه یو بل شیزوم وی وسرا سوټکی لازر وبلکا کنه یا دا ول ستار بار سوټکی ستچا د غاړې نه دی راځي بلال خانم تاسو راشه بلال خان راشه جی الرحم اچھا راځي دلته راشه خپل الله سبحانه خپل گفتس ورکي دغه الرحم دا موبایل الرحم موبایل موبایل الرحم موبایل جی رول عمل شارجا تاګه دا پاره یو کوله موبایل تاسو را پاره چې کوم نه الله لاسونو پلاکارو کې جی لاسونو پلاکا جی کم اون جی خاجی ہاں راځي جی سوټ کیس ور کې دیتا سوټ کیس را کې جی بلال سیف د پلاس دا سوټ کیس چې کوم چا دا غړنه نه الرحم موبایل دا غړنه چې کوم نه نو کوله سوټ کیس ته پاکستان د زینو په دې سوټ کیس کې بځه دا لاسونو پلاکار جی دای دې پاره دا روستر دا جب بھی شاد یہ اپنی شادی کے لیے رکھ دو لسن پکار رکھے جی تھینک یو سو مچ ہاں تھینک یو ونس اگین ڈیرا زیادہ شکریہ استاد سر ٹولو تھینک یو سو مچ استاد سر مینر راکا بولو تھینک یو الکا نا دا خو نه تا سب واپس پزی تا خو ما سره تا سره اخر کې ما نو کار پاتې خو دا سٹیج ما ته پرې دا یار پلیز ودا کور وته پرې دا ما تاسو پوښو دی پوښه ډیر زیاته ما نو مای خوراک کنه یار ما مایک کے غرض دے ما ته مخه مخ یوډه مزدار شہزادہ ناشته دی بلش په همرا غلی وډیر خ غغ لري دی بونیر دی سیمه سره تعلق ساتي اجمل خان یوسف دی ته خواص کوم چې راشي په خپل غک یو مزدار سندره تاسو ته وړاندې کی ډیر زیات لاسونو پرکار ور کوي نوم دلته کې میشته دی او ډیر پمینه باندې راغلی دی او دی هنر سره شوق لري د ادم رقم یې تړیا نه یار تاسو ته ځاتو اجمل خان استړی مشي مهرباني بختیار ہاٹک صاحب ڈٹول مخ کے السلام علیکم وعلیکم السلام اور ڈیر زیات مشکور ہم جس تاسو چی پدی دم رغونڈ کے من تم بلنا راگرا ڈیر میرا بنی ہو جی اندر باور خا ڈیر لاسن پرکار اجمل خان دے پار سم خل دے زما سنم خل دے زما سنم خل دے خل دے سم خل دے زما سنم خل دے زما سنم خل دے نور دا وا خل دا سوید ادم خل دے سوید ادم خل دے خل دے سم خل دے زما سنم خل دے زما سنم خل دے چم خل دے پتا خو چم خل دے مسافر ایلا مزا پتا خو چم خل دے پتا خو چم خل دے نور دا وا خل دا زوید ادم خل دے زوید ادم خل دے خل دے سم خل دے زما سنم خل دے زما سنم خل دے داغ
هاغي بيغل جناي زلفوكي خم خولي دي زلفوكي خم خولي دي يا بازي زنا وايم وايا لم خولي دي وايا لم خولي دي يا بازي زنا وايم وايا لم خولي دي وايا لم خولي دي نور دا هوا خولي دا زويدا ادم خولي دي زويدا ادم خولي دي خولي دي سم خولي دي زما سلم خولي دي زما سلم خولي دي تصویر خوسم خولی دے تصویر خوسم خولی دے چاہتا ہی ویل دا مشال تصویر خوسم خولی دے تصویر خوسم خولی دے نور دا ہوا خولی دا زوید آدم خولی دے زوید آدم خولی دے خولی دے سم خولی دے زما سنم خولی دے زما سنم خولی دے